زما خپل نامه زیشان خیدر دی او زما کوم ادبي دنیا کې تخلص دی زیشان کمال دی او زه د پرچنار سپین غر ادبي جرګې بینان سکرټر یم. اول څو شعره یو کلام درسره وړاندې کوم. شعر دی څه زاړه شعرونه دي څه بې له تا نه زندګي دی، بې له تا نه زندګي دی، ډېره ګرانه زندګي دی، بې له تا نه زندګي دی، ډېره ګرانه زندګي دی. هسې وایم چې ښه دی که ني ورانه زندګي دی، هسې وایم چې ښه دی که ني ورانه زندګي دی. ما خو ستا پسې تړلې یا جانانه زندګي دی، ما خو ستا پسې تړلې یا جانانه زندګي دی. ما به ویل په ماشومتوب کې څه اسانه زندګي دی، ما به ویل په ماشومتوب کې څه اسانه زندګي دی. د پوښتنې مې چوب نشته دا زیشانه زندګي دی. د یو هغه دی څه غزل څو شعر دي بس اجازه غواړم. د دردمن زړه ډېرو دردونو کې حیران ولاړ وم، په دردمن زړه ډېرو دردونو کې حیران ولاړ وم، د دردمن زړه ډېرو دردونو کې حیران ولاړ وم. د ستړي ژوند په منزلونو کې حیران ولاړ وم. څنګه ناڅاپه راته یاده شوه کافر شوم خدایه، څنګه ناڅاپه راته یاده شوه کافر شوم خدایه. زه د منځه په راکتونو کې حیران ولاړ وم. دا خو اوس نه په ماشومتوب کې غم خوړلی یم، دا خو اوس نه په ماشومتوب کې غم خوړلی یم. د ماشومتوب په تصویرونو کې حیران ولاړ یم. کلاره شپه وه خاموشي وه خرخوا توره تیاره، کلاره شپه وه خاموشي وه خرخوا توره تیاره. د ستا کوڅه کې په سوچونو کې حیران ولاړ وم. هیري شعر دی څنګه عجیبه غوندې وختونه و زیشان کماله، څنګه عجیبه غوندې وختونه و زیشان کماله. تل به جانان لارو سرونو کې حیران ولاړ وم.